بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د حضرت کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه څنا څه واقعات تاسو په تیرې خپرونه کې واوریدله. هغه فرمای، کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تبوک میدان ته ورسید او مسلمانان یې په یوه کړۍ کې راټول کړه، زما نوم یې واخیست او غږ یې وکړ، کعب بن مالک څه کوي او چیرته دی؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې پوښتنې ځواب د بنو سلیم د قبیلې څخه یو کس ورکه او ویویل، کعب بن مالک د آرام او عیش لپاره په مدینه منوره کې پاتې شوی دی. د دغه کس په دې خبره حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه ویل، نه نه، تا د هغه په اړه سم فکر نه دی کړی او نه د هغه په اړه سم معلومات لري. ای د الله رسوله، قسم په الله چې هغه خو ټوله نیکي او ښېګڼه ده. کعب بن مالک ته دا واقعه بیان شوی، فرمایي چې په دې خبره باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هیڅ ونه ویل او غلی پاتې شو. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او اسلامی لخکر بیرته مدینه منورې ته راستون شو، نو زه ډیر شرمنده او خجله وم او فکر می کاوه چې اوس به څه ځواب او څه بهانه کوم. کعب بن مالک وای، په همدې مخه مې زړه ته ډول ډول غلطې مفکورې او خیالونه راتلل چې دا او هغه بهانه به ورته کوم، هر څه چې کیږي خو چې د رسول الله له غصې څخه بچ. کله کله به مې له نورو نه هم مشوره اخیستله چې څه وکړم او څه عذر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړاندې کړم، خو کله چې راته معلومات وش چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم را رسیدلی دی، نو فکر مې وکړ چې اوس نو په یوه طریقه هم نشم ژغورل کیدی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغی، نو اول مسجد ته ولاړه او هلته دوه رکاته لمونځ ادا کړ او بیا د مسلمانانو سره یو ځای په مجلس کې کیناست. له دې وروسته ما فکر وکړ، هر څه چې کیږي زه به نه دروغ وایم او نه به کومه بهانه جوړوم، که مې سر له تنې بیل شي بیا به هم رښتیا وایم. اوس نو ټول هغه خلک په وار وار راتلل کوم چې له جنگ نه پاتې وه، دوی به په وار وار خپل خپل عذرونه وړاندې کول او هم یې د نه تللو لپاره ډول ډول بهانې کولې. د دې سره سره به د خپلو خبرو د پخلي لپاره قسمونه هم کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ظاهری حکم په اساس د دوی عذر قبول که او دوی ته به د مغفرت دعا کوله. له غزا څخه د پاتې شوو کسانو شمیر لږ او ډیر اتیا تنو ته رسید. کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي، کله چې زما وار راغی نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را ته غږ وکړ چې دلته راشه، زه ورغلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې سلام وکړ او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوا کې کیناستم. رسول الله صلی الله علیه وسلم را نه پوښتنه وکړه، وایه ته ولې له جهاد نه پاتې شوی وې؟ آیا تا د جهاد لپاره څه تیاری نه و کړی او څه اسباب دې نه و اخیستي؟ کعب بن مالک وایي، ما ویلي، ای د الله رسوله، که چیرې زه ستا پر ځای د بل چا په وړاندې ناست وای نو سوګند په الله چې ما به په خبرو خبرو کې له هغه نه ځان خلاص کړی وای، ځکه په بحث کولو او دلایلو ویلو باندې زه ډیر ښه پوهیږم. زه خو به اوس له تا نه په دروغو ځان خلاص کړم او تا به له ځان څخه راضي کړم، خو زه ښه پوهیږم چې ډیر ژر به دې الله راڅخه داسې خفه کړي چې بیا به دې راضي کول ګران نه بلکې ناشونی. او که تا ته رښتیا رښتیا خبره وکړم
نو د الله څخه به د ښه عقوبت امید ولرلی شم. یا رسول الله، زه د جهاد نه د پاتې کېدو لپاره داسې کوم معقول دلیل او عذر نه لرم چې تا ته یې وړاندې کړم. سمه او رښتیا خبره همدغه ده چې ما د جهاد لپاره هیڅ تیاری نه ونیوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي، ته رښتیا وایې، اوس لاړ شه او په دې انتظار کې اوسه چې الله جل جلاله ستا په اړه څه حکم رالیږي. کعب بن مالک وایي، زه چې روان شوم زما سره د بنو سلمه خلک هم پاڅېدل او له ما سره یې خبرې پیل کړې. وی ویل، قسم په الله، موږ له دې مخکې ته په کوم ناسم کار نه وې لیدلی. نورو خلکو د ځان ژغورنې لپاره څومره بهانې جوړې کړې، خو تا رسول الله ته پاکه او سپینه خبره وکړه. که چیرې تا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کوم عذر وړاندې کړی وای، نو امید دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د نورو په څیر تا ته هم د مغفرت دعا کړې وای. کعب بن مالک وای، دې خلکو په دې خبره چې عذر به دې وړاندې کړی وای دومره ټینګار کوه چې څو ځله مې زړه وکړه چې بیرته ستون شم او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عذر وړاندې کوم تر څو ما ته هم د مغفرت دعا وکړي. خو مخکې له دې چې بیرته ستون شم، پوښتنه مې وکړه، آیا داسې نور خلک هم وو چې زما په څیر خبره کړې وي؟ چا راته ویلي، هو، دوه تنه نور هم ول، هغوی هم ستا په څیر رښتیا وویل. ما وویلې، دغه دواړه څوک دي او څنګه خلک دي؟ چا جواب راکړه، یوې مراره بن ربیع دی او بلې هلال بن امیه دی. کعب بن مالک وای، دا هم ډیر ښه خلک دي، دا هغه کسان دي کومو چې په بدر کې برخه اخیستې وه. دا خبره چې ما واورېده نو زړه مې لږ ښه شو او په همدې انتظار کې پاتې شوم چې الله زما په اړه څه حکم رالیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خلکو ته امر کړی و چې له دغو درې کسانو سره به تر هغه وخته خبرې اترې نه کوئ تر څو چې الله جل وعلا شانهو د دوی په اړه څه حکم نه وي رالیږه. کعب بن مالک وای، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبره ټولو خلکو له موږ نه مخ واړو او له موږ سره ناسته او ولاړه او راشه او درشه پرېښوده. دا کار په موږ دومره سخت شو چې ځمکه یې راباندې تنګه کړه. په ځمکه ګرځېدل راته داسې شو لکه یو درون پیټی. له موږ څخه د خلکو مخ اړونه دوامداره شوه، هیچا راسره خبرې نه کولې او نه یې راسره راشه درشه کوله. په موږ باندې 50 ورځې بندیز لګېدلی و. هغه دوه تنه چې له ما سره یو ځای پرې بندیز لګېدلی و په کور کې کېناستل او د باندې تګ راتګ یې بند کړه، تر دې چې لمنځونه به هم په کور کې کول. خو زه لږ تکړه وم او د خلکو دغه سخت زړی مې هم زغملی شوه. هم به بازار ته تلم او هم به مې له نورو سره یو ځای لمونځ په جومات کې کو. خو نه به راسره په جومات کې چا خبرې کولې او نه به په بازار کې. په بازار کې به چې روان وم نو خلکو به رانه لار بدلوله او ما سره د خبرو کولو نه به یې ځانونه ساتل. جومات ته به چې لاړم نو هلته به مې نه چا سلام اخیسته او نه راسره په خوا کې کېناستل. زه به چې جومات ته ننوتم نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به مې سلام وکړه او سیده به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغلم او په خوا کې به کېناستم. سلام به مې چې وکړه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکو شونډو ته به مې کتل چې د ځواب لپاره خوځېږي او کنه. الله اکبر. بیا به له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په خوا کې په لمانځه ودرېدم، خو د سترګو په کنجونو کې به مې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کتل چې هغه راته ګوري او کنه. زه به چې په لمانځه ولاړ وم نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ما ته رالیدل، خو کله به چې ما ور ولیدل نو هغه به رانه مخ واړو. کعب بن مالک وای، کله چې د اړیکو پرې کول دوامداره شو، ډیر وخت تیر شو او سره له دې چې ډیر وخت تیر شو او زمونږ په اړه څه حکم رانغی نو زما هم زړه تنګ شو. یوه ورځ د ابو قتاده رضی الله تعالی عنه باغ ته په دیوال ور واوښتم تر څو مې څوک ونه ګوري. هغه په باغ کې و. ما ورته سلام وک، قسم په الله چې هغه ځواب رانک. ما ورسره خبرې وکړې، هغه هیڅ ځواب رانک.
ما ویل از ما وروره ته خو ښه پوهیږي چې زه د الله او د الله د رسول سره څومره مینه لرم. مگر بیا هم ابو قتاده هیڅ ځواب رانک. هو ځان یې داسې ونیوه لکه له ما سره چې خبرې نه کوي، بلکه نامعلومه کس ته لګیا وي. ویې ویل الله او د الله رسول ښه پوهیږي. زه په ډیر خفګان او مات زړه بیرته په دیوال واوښتم او خپل کور ته راغلم. یوه ورځ د مدینې په بازار کې ګرځېدلم، د شام نه یو قبطي سړی راغلی و. هغه له خلکو نه په بازار کې زما په اړه پوښتنه کوله. ما ولیدل چې هغه ویل کعب بن مالک چیرته دی. چا ورته د لاس په اشاره زما په لور ګوته ونیوله او ویې ویل چې هغه دی کعب بن مالک. کعب بن مالک وایي دا چې زه په لیک او لست باندې پوهیدم، نو د غسان پادشاه راته خط رالیږلی و. ما چې خط ولست نو په خط کې لیکلی ول: کعب بن مالکه، زه خبر شوی یم چې رسول الله په تا باندې سخت بندیزونه لګولی دي. الله خو ته کوم عام او معمولی انسان نه یې پیدا کړی چې دومره سختی وزغمې. داسې وکړه چې ته زموږ خواته راشه، من به ستا ډیر قدر او عزت وکړو او هم به دې ډیر ونازو. دا په امتحان کې بل امتحان دی. کعب بن مالک وای ختمې چې اولست نو له ځان سره مې ویل: یا الله، تا خو په ما نوی مصیبت را پریوت. بیا مې خط په اور کې وسوزوه او ځان مې ترې بېغمک. رسول الله صلی الله علیه وسلم په موږ باندې 50 ورځې بندیز لګولی. کله چې 40 ورځې پوره شوې، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لخوا یو کس راغی او وی ویل: رسول الله وایي چې له خپلې ښځې نه هم بیل شه او خپلې ښځې ته مه نږدې کیږه. ما وویلې: آیا د طلاق حکم راغلی؟ ځواب یې راکړ: نه، یوازې له هغې څخه بیل شه او ورسره مه یو ځای کیږه. کعب بن مالک وایي: له ما سره چې هغه دوه نور کسان ول، د هغوی په اړه هم همدغه حکم راغلی و. په هغوی کې هلال بن امیه ډیر کمزوری و، د ځان حفاظت یې نشو کولی. د هغه ښځه د رسول الله په خدمت کې حاضره شوه او وی ویل: یا رسول الله، زما خاوند خو ډیر کمزوری دی، د ځان خیال نشي ساتلی، بل څوک هم نشته چې د هغه پالنه وکړي. قسم په الله، له کومې ورځې چې پرې بندیز لګېدلی له همغې ورځې را په دې خوا ژړا او فریاد کوي. که ستا خوښه او اجازه وي نو زه به د هغه خدمت وکړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدمت اجازه ورکړه. خدای ورته ویلې چې ځان ته نږدې مه پرېږده. اوس کعب بن مالک څه وایي دا به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د هلال بن امیه ښځه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضره شوه او دای ورته ویلې: یا رسول الله، زما خاوند خو ډیر کمزوری دی، د ځان خیال نشي ساتلی، بل څوک هم نشته چې د هغه پالنه وکړي. قسم په الله، له کومې ورځې چې پرې بندیز لګېدلی له هماغې ورځې را په دې خوا ژړا او فریاد کوي. که ستا خوښه او اجازه وي نو زه به د هغه خدمت وکړم. رسول الله د خدمت اجازه ورکړه. خدای ورته ویل چې هغه ځان ته نږدې مه پرېږده. کعب بن مالک وایي: زما د کور له وګړو څخه یو کس راته وویل: ته هم له رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه واخله تر څو ښځه دې درسره یو ځای وي. ما وویلې: نه، قسم په الله، زه به دا کار ونه کړم. زه ځوان او تکړه یم، د ځان پالنه کولی شم او نه پوهیږم چې رسول الله به زما د غوښتنې څه ځواب راکوي. کعب بن مالک وایي: بیا مې خپلې ښځې ته وویل: ته مکې مکرمې ته ولاړه شه تر هغه وخته تر څو چې د الله لخوا څه حکم نه وي راغلی. کعب بن مالک وایي: موږ په ډېرې سختۍ سره دغه 10 ورځې نورې هم تیرې کړې. د بندیز ورځې پای ته ورسېدې. د بندیز د 50مې ورځې په سهار ما په خپل کور کې لمونځ کاوه. زه ډېر خفه او مایوسه وم، داسې مایوسه وم لکه څنګه چې الله په قرآن کریم کې وایي. یعنی زما ځان په ما بوج شوی و او دغه لویه دنیا را باندې تنګه شوې وه. زه په همدې فکر کې غم لړلی ناست وم چې د غره له سره مې یو لوړ غږ واورېده. ویونکي په لوړ غږ ویلې: ای کعب بن مالکه، خوشحاله شه. الله اکبر، دا به څنګه زیری وي؟ کعب بن مالک وایي: زه د دې غږ په اورېدلو ډیر خوښ شوم
او پوشم چې الله جل جلاله مې توبه قبول کړه. حواس کوونکی وویل الله ستا او ستا د هغو دوه ملګرو توبه قبول کړه. د سهار د لمانځه وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم زیری راولیږ چې الله ستا او ستا د ملګرو توبه قبول کړه. اوس نو ټولو خلکو ماته مبارکي راکوله او دای راته ویل چې الله دې توبه قبول کړه، دا ستا لپاره ډیر د خوشحالي ځای دی. کعب بن مالک وای ماته د زیری راکولو لپاره یو کس په اسپور ډیر په تیزي سره را روان، مګر د ده له غږ څخه ماته د هغه کس غږ ژر راورسید کوم چې د غره له سره څخه په لوړ آواز ماته زیری راکړی. کله چې هغه له ما سره مخ شو، ما ورته هغه جامې ورکړې کومې چې زما په غاړه وي. زه هم په خوښي خوښي د جومات په لور روان شو. په لاره کې هم خلکو مبارکي راکوله. زه د مبارکي په همدې پیغامونو کې تر جوماته ورسیدم تر څو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مخ شو. د جومات په دروازه چې ننوتم نو طلحه بن عبیدالله را منډه کړه او له مسافرۍ وروسته یې مبارکي راکړه. کعب بن مالک وایي د مهاجرینو له ډلې نه د طلحه بن عبیدالله پرته له ما سره دا ول کړنه بل چا ونه کړه. او ما هم د طلحه بن عبیدالله دغه خلوص هیڅکله هیر نه کړ. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغلم نو هغه ته مې سلام وکړ. څه ګورم چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکه څیره له خوښي څخه ځلیږي. ما ته ویلی مبارک دې شه، د خوښي داسې بله ورځ به په تا په ټول ژوند کې نه وي راغلی. ما ویل ای د الله رسوله، دا زیری ستا له خوا دی او که د الله له خوا؟ محمد رسول الله ځواب راک، دا زیری د الله جل جلاله له خوا دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عادت و چې خوشحالی یې په مخ کې نه پټیدله. کله به چې خوشحاله و نو مخ به یې داسې ځلیده لکه د څوارلسمې سپوږمۍ. ما ورته وویل یا رسول الله، زما د توبې د قبلیدلو برکت باید ښکاره شي، او هغه دا چې زه باید خپل ټول مال د الله او د الله د رسول څخه زار او صدقه کړم. رسول الله ویلی نه، داسې مه کوه، لږ ځان ته پرېږده او لږ صدقه کړه، همدغه غوره لاره ده. کعب بن مالک وایي ما وویل د خیبر له پیښې نه چې ماته څه برخه په لاس راغلې زه هغه د ځان لپاره پرېږدم، پاتې ټوله صدقه کوم. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، الله رب العزت د رښتیا ویلو په برکت ماته دومره عزت را وبخه. زما د توبې په قبلېدو کې دا امر هم شته چې تر څو ژوندی یم باید رښتیا ووایم. کعب بن مالک وایي قسم په الله له کومې ورځې چې ما د رسول الله په مخ کې د رښتیا ویلو هوډ وک او ومې ویل، له همغې ورځې را په دې خوا مې دروغ نه دي ویلي، او له الله رب العزت نه دغه سوال کوم چې په راتلونکي کې هم زما له ژبې څخه دروغ ونه وباسي. درنو اورېدونکو، د دې پیښې په بیان کې زموږ د مطلب ټکی دا دی چې کله طلحه رضی الله تعالی عنه کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه ولید نو پورته شو، مخې ته ورغی او په ډیر جوش او ولوله سره یې هغه ته د بخښنې زیری ورکه، او له دې سره یې ورته مبارکي هم وویله. دې سره د کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه په زړه کې د طلحه رضی الله تعالی عنه مینې له پخوا څخه ډیر ځای ونیو. کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه د طلحه رضی الله تعالی عنه د مرګ څخه څو کاله وروسته دا پیښه بیانوي او وایي قسم په الله زه د طلحه دا د مبارکي خبرې نشم هیرولی. طلحه بن عبیدالله رضی الله تعالی عنه کومه داسې کارنامه کړې وه چې د کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه په زړه دومره ژور اثر کړی و. په اصل کې طلحه بن عبیدالله یو بمثاله مهارت استعمال کړ. هغه کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه ته اهمیت ورکه، د هغه په خوښي یې خوښي ښکاره کړه او په خوشحالۍ کې ورسره برخمن شو. پایله دا شوه چې د کعب رضی الله تعالی عنه په زړه کې بې مثاله ځای ونیوه او د تل لپاره پکې ځلانده پاتې شو. نو خلکو ته د اهمیت ورکولو او د هغو په احساساتو کې برخه اخیستلو څخه د هغو په زړونو کې ستاسو لپاره تلپاتې او روښانه ځای جوړېدای شي. نو تاسو خلکو ته د اهمیت، قدر او ارزښت په ورکولو سره د هغوی زړونه ګټلی شئ،
د هغوی په زړه کې د ځان لپاره ځای جوړولی شي او شونې ده چې له نورو څخه تاسو ته ډیر اهمیت درکړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مبارکو خاصیتونو کې دا خاصیت هم بیان شو، کله به چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو چا ته لاس ورک نو تر هغې به د هغه لاس نه پریښوده تر څو به چې خپله دغه کس خپل لاس کش نه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې له چا سره خبرې کولې نو په ټول بدن سره به هغه ته متوجه و او ټول بدن به یې غوږ غوږ و. نو که د خلکو قدر او عزت دې وکړه، هغوی ته دې اهمیت ورکه او هغوی ته دې د هغو ارزښت ورمعلوم که، نو زړونه یې ګټلی شي. او که داسې دې ونه کړه په ژوند کې به ناکامه یې. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د عزت نه د ډک ژوند غوښتونکی یم. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.